راولر سوم نو هغه دغه کې چرالم دا شان را سپات سو خو خپل مخته او سز څه دا قبایلی دغه کې رالم او څه نور نسی چیمبر اکټیویست دغه مکولی نو په دې وجه را سره دغه سو بس زه وسوان چې بس هغه چې موقع یم چې کله د دستار بندي وسوله بوج در باندې زیات سو کته وای دا ته بوج نه حقیقت هم خلکو ته کېدای شي دا شی وای چې سردار حقیقت ډیر زور غواړي دا د ازغی و بار دی یو خدای دې سره تر نامه استعمالی مطلب خوند ورکي یو کرداري ستړیاي د خلکو په کیسو دغه کې بیا خو ډیر ستړی کار دی او خلک ډیر کم هم دي چې د خلکو په ستړی کې د خکیږي او که داسې ریلیکس واخه بیا خو بیا خوند کوي سرداري د قرار وزه نه نوزه او که لږ د خلکو په ستونزو ځان خبر کړي بیا ډیر ګران کار دا رښتیا دی سردار صاحب چې کله د دوو مسلمانانو روغ ورکوي په دې کې به ډېرې سړې تودې او ترخې ترخې خبرې به هم اوري دا نو ستا نو خامخا چې روغه کوي قدرېمان سره دغه شي او درېم ته هم چپ ورت وایي او بل ته به هم وایي خو که ستا نیت دا وي چې زه خلاصوم دا خبرې کوچنۍ خبرې دي بیا که سره د خبرو چې تا ته څوک وکړي که د چا زړه په جوړېدی زه خو که چا په ښکنځلو زړه جوړېدی کوي دی سردار صاحب دا اچانک چې دغه دا ملکان سرداران نواب خان اچانک چې پیدا شي تورې چشي دوه درې ټوپکانې هم راایستلي کابلي ګاډۍ مې بلکې څلور پنځه په پسې دا ته به کم نظر ګورې د دې لپاره تاسو یو خپل یو ګامونه نه دي اخیستي چې بایي دا څه کوو دا په کار خو دا دی تا یوه خبره وکړه چې دا سرکاري چینل هم دی څه شان به موږ لږ څه سینسر کوم بالکل څه شان زموږ وطن خراب شوی دی دغه شان دی یو دادی ما تا ته مالی څوک مجبوري لري یاره زه بد لرم یو مشین دی کلاشنکوف دی خپل پروټیکشن لپاره ځای یو خلک د مستی لپاره هغه غلط دی هغه په دې غلط دی چې دا زموږ اوس د سوشل میډیا چې کوم دور چې دا ځوانان دا توپکان ویني او دا سیستم سرپونه ویني کیسې ویني خامخا غلطه سر جناخي کار دې موږ خو دا ته وایي چې یاره زه خو به بد وخته یم ته به کار دې قلم را واخلې زه یې په اخوا دغه کړم چې یاره زه اوس کښې وتلی یم انسان کله کله وخت انسان پرشته خو نه ده کښې وځي کله په غلط څه چې بده در پېښ شو چې وسوه هغه باید په کار دې دا شان ته سړی دغه نه کې ور مطلب د دې مشورې نه وکړي چې یاره موټر دی ماشین دی موږ به کوشش کوو چې کم خلک په دا عذاب اخته دي دا عذاب دی دا هر سړي څه چې کښېنه چې چا بد کړي هغه وایي دا د خدای عذاب دی بلکل د خدای ته اوس ما ډېر خلک ما لیدلي هغه وایي موږ ته مه ګورئ ته دا د خدای یو عذاب دی پر موږ نو بس موږ به کوشش کوو دا مشران چې کوم دي تر موږ پورې موږ به راولاړېږو دا خلک به د دا بدو خلاصوو د دا کلاشنکوف د دوو د زویو د غاړې سبب سردار صاحب پخوا به داسې ولو وبخښه چې پخوا به دا خبره کېده چې د لکه شاهي جرګه چې وه زموږ چې کوم قبایلي مشران چې استا بابا بو زما نیکه به و یا به بل داسې دا واغه چونکې زه تاسو د فیملي د وجې د اوالې څه پېژنم ډېر پتمن او درون کور یاست هغه مشران اوس نسو پاته د هغه مشرانو کردار اوس نسو پاته دا ته په کم نظر ګورې بس صرف اور صرف دغه یو جواب وي چې یو کشر هم د خپل مشر ځای نسي نیوی یا هغه اصل یو څه وجه دا ده چې ما د مشرانو پوښتنه کړې ده چې دی ښه کورونه وه چې د خلکو روغې په کې دی پیسې دی په کې دی اوس یې خلک نه زامن پېژني نه هغه وجه دا اوس په چې هغه سړی په دغه اخته و د خلکو په پیسلو په مرکو په سایټ کې نور خلکو په پیسو په دې اخته سو په کاروبار اخته سو خلکو پیسې پیدا کړې هغه سړی چې کوم و چې یا خان و یا ملک و هغه پاتې سو نو مطلب کاروبار ده نسو کولی د خلکو مسلې هغه پاتې سو چې پیسې پیدا کړې آیا خانان هم سوه ملکان هم سوه مطلب سیستم یې دا کړې کنه یو چا کوم دغه خلک دي هغه خو ارام پاتې سوه چې دا اچانک چې کوم پیدا شي ځکه د پیسو د وجه مطلب پیسې اوس دی سولې مطلب دلته ماحول دی جوړ دی په دې وطن کې چې ما درته وویل چې دا خو په کار دی د ګورنمنټ ذمواري ده چې داسې وګوري چې یاره دا خو څه حال دی په دې ښار کې څه حال دی نو خو دی هم نه غواړي دی هم غواړي چې مطلب لږ احمد ربط شروع صحیح سردار صاحب اکثره خلک داسې نیوکې کوي چې نن سبا درویمان چې دي هغه هم وایي داسې خپل ځانونه وشرمول چې خدای مکه زما او د سردار صاحب سره بند دی موږ درویمان ته اختیار ورکړو دوی اول دواره وایي چې
مایر نه کی ورز ما سره وو وی نه د سې فیصله سې بیر روز مخ کی هغه دې سبق کی څه د پاره غواړی تی ورز ما سره ستم ته لا دونه غټ سیستم دی په دې کې شبد بې د خلک مونږ دل دلی چې په مرکو کې پیسې اخی د چې غواړی نو د خو د په خو یو مثال وو ولې چا یو پټکې وراوړی د وی خو بل خو لا غوي وراوړ د چې پیسې لا شروع کړ د غوي خو باندې زورس اگر وہ پروجاک کی اور پٹکئی دو لاگا وہی وہ خواہ نو نو مطلب چون اگر درنا خواہی خلق پاگا خواہ سو لاگا وہی وہ خواہ لاگا وہ نو دا پشتان کی ہو سردار صاحب مز پدا اکثر سیمہ کی دروس پوری دا یو ناصر دیر عام دی چھ بعد اورور کی په بدل کی خور ور کی اور بعد یورور کی راولاڑ سے اغبل دابل ورور اور مڑ کی دا یو ډیر غلط کار نه دی بد ورور کی سزا او ناچاری خور ته ملاوی دا زما په حساب دا اوس په پښتون کې 95% دا شزي ور کاون دا ختم سوی ختم سوی دی په دې کې مطلب زما مشران اوس پنجرو په دې کې ډیر غټ کردار ادا کړی دی دا ختم کړی دی صحیح ده حقیقت هم اوس ګز ست دا شزه ورکه په بدې کې چې ورکه بیا به دلته د دې څه ژوند دی دا مطلب د وخت سره په کار دی غنی کله موږ کوم خپل عین لرو پښتانه پښتانه په خپل منشور عین کې عین چې څوک جوړې دوه ولادي مشران هغه په کار په دې کې ترمیم هغه د ډېر هدا د شوز په کیسه کې دا شی ختم شو سیدی دا وخت موجوده نظام تعلیم چې کم دی د ستمه مطمئنه زه خو بالکل نه د تعلیم مطمئنه نه د صحت مطمئنه په وطن کې نه په سکول کې ټیچر حاضر مطمئن نه یو ټلیفون کار دي سردار صدا خبره به کنټینیو ساتو السلام علیکم پیټیو بولان وعلیکم السلام سترجی خیریت دی خدای درا ولا خیر یوس ما شای صبر ور زنه ته معرفي ک څوک او د کم زنه خبرې کوي سردار صاحب موجود دی سمي الله غيرم تاک افغان ور چمنه شه خدای درا ولا سمي الله جان سوای د خبرونی پاک لا ور دې ک درمن ملما پاک نجيب صاحب ستا استاد ټیم ډیر شکریا ده کو مینا مننه او دا سردار صاحب نو وخت پروگرام ما وخت دی سردار صاحب نوم خو مور دی سردار کاکړ صاحب دی د کم ځای دی د تعارف ته په ما باندې کوي سردار سردار موسا کاکړ صاحب چې دی د دا وخت خو په کراچي کې دی زموږ او تاسو د داغه کوټ وسیدون کې دی او سره سم سماجی اړخونه چې څخه پټ نه دی قبایلی اړخونه چې څخه پټ نه دی تاسو به ضرور پیژنې سردار موسا کاکړ او خیر نامه زخ مې ورې درې دي خو بهرال د ترنګ مشران د د ویوز د د چکم سوچ فکر دی کینن د ترنګ مشران ته موږ صدق داس وی او ډیر یل جن کو چې دوی کوم خیال دی یا د کوم فکر دی د کوم ویژن دی د دې زموږ د خاص تور د پښتني بیلټ د پاره صحیح د ترنګ خلګ باید شي مختراشي او موږ د دزخه او د تیز دایل لرو چې دا زموږ د منځ شخړې کوم دي یا مسلې دي خاص طور باندې باید چې پر اډوکیشن باندې فوکس وکړو نو سردار صاحب ایز د اډوکیشن سم مطمئن نه یم دا موجوده نظام تعلیم سم مطمئن نه هغه خو نو ګور هغه خو کوم چې زموږ بورډ اپ ډایرکټر دي یا پالیسی دان دي اوس ګور په مشکل د تعلیم یو جلل لوی مسله ده د مدرسې او د سکول حالانکه دا یو شی دی صحیح ده ګور موږ دغه او بل مسلمانان یو مست د ځین شاندات رنگ دی چې نه موږ منسکو په ترجمه یې نوې خبر ور موږ له تعلیم مزه د ترنګ چې باید ته د بس په نظر باندې کوان شي په دا ثواب درکې په په منځ په ترجمه ته نه خبر ته کې سیدا ور موږ خلک چې شنه د دغه وجه موږ چې ګشنو موږ ترا کې په مورنۍ زب موږ باید چې په قرآن مجید په ترجمه یا د اردو یا زموږ کوم سلیبس دی پر دغه باندې ډیر کار وشي ډیر شکریا ستاسو د وخت را کول ډیر زیاته مننه وای نو می ورته ما خل بس دومره ورته وای تا چې څوک هر کړی دی هغه درته سلام وای کور دی ودان د شایسته سوچ او د شایسته فکر خاوند را معلومې دي برترازو سردار صاحب لور باندې سردار صاحب تاسو نه مطمئنه سمی الله خو ډیر څه مجلس وکي په کار زه خو یو دا وایم چې ځینې خلک څه خبرې کوي په کار دغه پکشي د نو نه چې زه اوس دلته پروګرام کې کښېنستم په ما کې دا خو بيسته په ما کې دا ستاو د باندې شي نه
صحیح شاندای هم ستاسو په وطن صحیح ته بالکل سړی چې کوم خبر کی په پد کې نه دا ولا ګناه دا صحیح ده تا کې شي نه ستاسو ته بیانې مر تعلیم ما در ټول چې وجه ده نو په سکول کې ټیچر حاضرې دا علاقې کې مطلب کوټه مو شماره د سور زه د پرشن سجلا مطلب دوری ژوب کلاسې پلا مطلب وطن نه شرانی مساخیل ټیچر نشي حاضرولی ګورمنټ پولیو خلکو ته ورکوای سو په زوره مطلب په زوره کوای سو لیکن ټیچر نو سوځی راوړ ډاکټر نو سوځی راوړ اسپیتالونو ولاړ دي خالی ولاړ دي ار مریض تر کوټې راځغلی کوټې خو موږ ته خپل دغه معلوم دی چې په کوټه کې به شي ستا یو شی نسته مطلب تر کلی لږ ښه دی کنه مریض اوس خلکو ته دغه سوي دي چې مریض ور پیښ کراچی لوي په دا دوه بلوچستان کې موږ ته راوښي دی دی ځای چې یو ښه علاج کېږي یو نو څه نه د تعلیم به دا دی کار د سکولونه چې ولای دا هر سړی یو کور مطلب که په شپشین کې دی یو کور یې په کوټه کې دی که په ژوب کې دی یو کور یې په کوټه کې دی د څه شي دپاره بچان د تعلیم دپاره د ښه یو ډاکټر یو د دغه دپاره که دا ښه هلته دوی ور جوړ کړی وای سهولتونه دا ښار به هم آبادي به نه پر زیاتېدی چې نه اوس خلک په اوبو رسېږي نه پر روډو رسېږي خو د دې وجه ته ګوره په دنیا کې په کلي کې مغه رنګه سکول درکوي په ښار کې مغه دلته خالی په کوټه کې شته دا خلک خواران ستړي دي نو دغه صحیح ده په قیام امن کې د لیویز نظام سره ډېر مطمئن یې که د پولیس ما په حساب زه خو د لیویز سره ډېر مطمئن یم ته ګوره دا پورس انګریز جوړ کړی دی د دې تاریخ چې ولاړ سي بالکل انګریز جوړ کړی دی مطلب دا یې کړی دی زما د کلی دا زما کلی دی زما دا کازوی زما تربور ما د ماما ځای مطلب دغه خلک په لیویز کې برتی دي او دغه صحیح د دې رسالدار چې دی یا بل اغم ده د کلي څه دی انګریز ډېر ښه پالیسیانې درلودې خو موږ نو سره پوه ډېر صحیح دا چې یو مسله به وسوه یو غلا به وسوه یو سیستم به وسوه دا خپل خلک به راټول کړل چې سړی سړی چیرې دی دا کار سوی دی هغو به ته ګورو په کلي کې زما کور دی دا پښین کې ستا خپل تبستا ځای دا ستا شاوخوا پنځه شپږ ګلۍ کې ته په سړي نه خبر چې څوک څه کم کار کوي څوک څه کوي څوک څه بالکل هغه هغه ښه نظام مطلب زموږ د علاقې خلک په د تھانې ایس ایچ او بو مطلب بل اوس زه دا وینم په ان کې فته خبرې د کومه ځای راغلی پنجاب یو سړی راغلی هغه زما په رسم و رواج زما په حیثیت په سیستم په هیڅ نه دی خبر دا ډېر دغه شی دی چې په کار دا شی د ښکړ او دا کړی وای داغه لیویس ته شو ټریننګ ورکړی وای داغه لیویس ته شو ټریننګ ورکړی وای اوس پولیس لام ټریننګ وای او بالکل داغه سی یو ټلیفون کال استا السلام علیکم پی ټی بولا جی وعلیکم السلام جیز ماشا صبر ور څوک او د کم ځنه خبرې کوي حمزه خان خبره کوم له لور لای خدای دراول حمزه خان راته وای نن سردار موسا خان کاکر صاحب زمر سره موجود دي خپل قیمتي دروند او ژور وخت را کړی دی څو وای د پاکله او درواني خبرونه پاکله ډیر ښه پروګرام دی ډیر ښه موضوع ده کومه ده نو بس ماشاءالله د مجلس کر مور واورې دی ډیر خوند را کوي کوم مجلس خوند را کوي بس دغه مجلس چې دا امن امانی پریشانی نه وي نو بس موږ خو امن غواړو موږ امن پسند سره ځان خدام ویلې وای زه د لیویز نظام سره ډیر مطمئن یم مثال زما د کاکا زوی زما همسایا زما یو بل تربور یو بل دا به کې پکشي او د انګریز ډیر شایسته پالیسي وي او ډیر ژور پالیسي وي ته څه وای نو مخکې خدا و سدا لیویز کمزور یو نه اوس خو ماشاءالله دا چې ځوانان کې رالل چې ډیر تبدیلی رااله ښه نو موږ هم اپریشیټ کوو زبردست از موږ خپل لور لای کی ینګ ځوانان دی په لیویز کې دی ماشاءالله سیار سونی غلا وسی او بل تکلیف پیښ سی بس دوی ان شاء الله منډ ترنډ کوي یان سردار صاحب د خبرو ته تایید کوي بالکل تایید کوم او دا چې تاسو خلک تاسو راغوري نو پروګرام نو شایسته ستاسو کې شایسته دي ته په خپل هم شایسته نور څه ویل خو نه غواړي بس سر یو ښه غزل کرا ته واوري بس ته ډیره مهرباني زیادر ته وایم یا ته ول راته ته مر محترم نه ډیر زیاته مناله پر دې خدای دې سپاره کور دی ودان ګل کوتونکو سردار صاحب نو زمر سر دلې موجود دی او زمر راغ دوی خوندي
چې د 2009 زما خبرونه ګوري او د سواد صدا وخت د یو ځل بیا د خبرونې په هکله وایي چې ډېره ښه خبرونه ده او سردار صاحب ته ما ته او بالخصوص زما پوره ټیم ته د مینې او د خلوص ډک سلامونه وایي. وعلیکم السلام. هغه کوم شعر غوښتنه چې کړې ده زه کوشش کوم چې هغه خون ته زه هغه شعر وایم خو زما ذهن ته نه راځي. سردار صاحب دلیر سردار صاحب سره به خبرې کوو. سردار صاحب، اکثره خلک داسې وایي چې اصلحه چې ده د پښتانه زیور دی، که واقعي هم دا اصلحه د پښتانه زیور دی نو دا زیور ته لري؟ خامخا به وي په دې ماحول کې په دې وطن کې. دا غلط کار نه دی؟ نو غلط کار دی. څه شان بیا دی چې هغه د رسم دغه سره روان دی، پلار نیکه د سیستم چې خامخا به انسان وي. فشار نه دی سره لیدلی؟ بیا ته زه هغه رقم نه دی بازار کې نه ده کوم، مطلب یو ځای لازم را سره یې هغه نه کوم. اچھا د کور دی فرضت خامخا یو هغه د راپات د نیکه او د دې هغه شان خامخا یې. خو زه دا وایم چې خلک په کار دی ستا خپل کردار وپېژنې چې ستا ښه کردار یې. بالکل ښه دغه دی په کار دی چې دا زموږ کوم وروڼه اصلي او دا شان سره دی کار دی موږ د عذاب راوباسو چې زموږ په واسه یي چې د دې عذاب اخلاص کړو دوی هم آزاد ژوند وکړي. اوس آزاد ژوند کې بیا چې کوم خوند دی موږ ته معلوم دی، هغه خلکو ته هم معلوم دی چې کوم په بد وخت ته ګرځېم ډېر هغه چې کښېني وایي یاره تو بچیان یاست موږ خو په عذاب اخته یو. موږ به اول د الله غوښتنه خواست کوو چې یو کار چې د الله دغه نه وي سوی موږ خو نه یو په قادر. الله دې وکړي چې دا خلک د عذاب خلاص شي او دی خلک کې پیدا شي په موږ کې چې د داخل غروغې غروغ کې پیسې لري. او امین پر سوشل میډیا باندې چونکې ما ډېر لیدلی او ډېر مې اورېدلی دا خلک دي ډېر په خپلو آیډیانو باندې شیروي په خپلو آیډیانو دې ورکوي نو دا اوس ته خلکو ته پیسې ډېر ورکوې ګاډیانې وراخې د شیدو او د شلومبو نالیانې در کور ورستلي دي دا څه وجه ده؟ خو یو ټلیفون کال دی چې دا خلک ستاسو دومره زیاته مینه کوي هغه جواب راکوي. السلام علیکم. وعلیکم نجیب خان ستر یم چې تاسو خیر یاست. ما شایسته ورو څوک او د کوم ځنه زور خان خبر کوم د برشور خدای دراوله سردار صاحب مر سره موجود دی څه وای د سردار صاحب پاک سردار صاحب خو ماشاءالله دی شایسته سره دی د چې کوم خبرې کی دا زموږ پښتنو د ځوانانو لپاره شایسته میسج دی مو زه را کوم خلک مستی په وطن کې نو اصلي خلافي د نجازه خلافي نو موږ ته بیا دا رقم مشران ډیر خوند راکوي موږ فخر پکو ښه نور یو وبخښه یو پښتنه خو نه ځین لري بس سردار صاحب دا پښتنه رمم سردار صاحب دی الله پاک ښه ځوان ورکې زموږ فخر پکو په سردار صاحب باندې بس دی څونه کوشش وکړي تعلیم په والا باندې اور دای بار بار دا خبر کی چې مطلب زه تعلیم سم مطمئن نه یم دا په واتس اپ را ده چې دا د غریبان आवाज تر حکومت پورې ورسی اور زموږ لا کېت خاص ور پر شین برشور پښه کوټه د شه سوچ راوړي او شه مستقبل راوړي ځوانان ته سیدا چې موږ ته باندې فخر وکړو. سیدا دا وخت سردار صاحب خو چونکی نه یو ایم پی ای دی نه دا وخت یو غټ پولیسي نماینده دی چې اسمبلی ته ولاړ سي زموږ استاسو حق راوړي بیا د زموږ استاسو د علاقې خلک دومره زیاته مینه ولي وسره کوي په دې باندې خو ته ډیر ښه خبرې په دې چې تاسو یې علاقې دی نجیب خان سردار صاحب زه خبرم چې یو شی نه دی خو بعض خلک شی نه لیکن کردار ډیر غټي خپل کردار د وږي خلک زه ډیر اهمیت ورکوي نو بدا دغه دوی سره موږ مینه کوو چې دا یو شی نه دی لیکن دا زه خبرم د کار کولای شي څنګه ما سوچ دی ان شاء الله زه غلط نه يم د دا کار کولای چې د ایسه سوچ راوړی چې وطن ته شی مستقبل جوړول چې د ځوانانو ته نو د خبرې ته تاسو د څه کم سوال وکړ د ډیر ته جواب درکې نو ما ته ډیر خوند راکې چې د دوه نظر جواب دی د هر خبرې ته د ډیر جواب درکې نو چې جواب نیس نو خو راي سردار اې دوم غټ نو اور کړه دی نو دا پرده زایج دا نوم پرده زایج ډیر زیاته مننه پر لوی خدای سره ډیر زیاته مننه د وخت را کولو کور دی ودان پر لوی خدای سپارم ګل کوم کو دا یو ډیر ستر اور شکارا حقیقت دی چې اکثره خلک به داسې ویلې د زموږ مشرانو او لنی به دا خبرې کوي چې داسې سړی نه دی په کار چې هغه د گفتار غازی وي یعنی خالي د خبرو غازی وي داسې اتل په کار دی او داسې سړی په کار دی چې هغه د کردار غازی وي او وینه غرزان کوي او ولوله او جذبه د غمزپلی کام
پکې ورزان کوي موږ دا تر ځوانان لرو خو صرف دا ده چې بس زما سیونه سي درما پر داسې خلک دلته ژوند کوي چې هغه نه پسې ګرځي او چې زه دا خلک پسې وګرځم ما به ان شاء الله الله پاک پر هغه باندې بخښي چې زه به ستاسو لپاره ضرور داسې درانه او پتمن میلمانه راولم په دې باندې چې دا زما روزي ده زه په روزي کې کله هم داسې څوک نه راولم چې هغه خدای مکه خدای بیا ما ورځ په معاشر باندې در داستوني ونیسي چې نجیبه ته ناست وې تا به ځان ته د خپل روزي ولې نه حلالوله برته راځم سردار صاحب پر خوا باندې سردار صاحب تا د خلکو په زړه کې څنګه ځای جوړ کړی دی دا اوس تا د خلکو سره غټ غټ کولونه کړي دي بلډنګان ور جوړیې غټ غټ پلازې ورکوي شلمبو نالیان دې ورکورو ستلې دي څنګه موږ خو لا که شی نه دی ورکړی دا زاول د الله مهرباني بولو بیا د مور پلار دعاوې بالکل بیا د موږ وطن کې لږ خبره زه دی ته وایم چې زموږ د نورو قومو مزاج الا دی د پښتانه سره ښه رویه په ښه طریقه یو ستړی مسې کښېنولی په مسله سم سر خلاص کړی خامخا ګرد مسلې نه حل کېږي نه ګرد کېږي ده ته به ښه پر عزت پر رسپیکټ ګورې پښتانه بس تا څه شي غواړي چې یو ورځ یو ښه ږغ پر وکړي بالکل دا سړی دی سو کله ستا ورور پخوا چې به دې ویل چار ځای یو کور جوړ کړه هغه دغه کور دی د دا خلکو زه کور ودانۍ په دې وایم چې ډېر خلک ما دې لیدلي وایي نه خدای دې ما د پټو حقدارانو هو دغه په وسیله دي په خدای زه کله کله ولاړ سم بس د خدای شکر ادا کوم چې یاره دا غټ خبره ده چې خلک په دومره شی په عزت درته ګوري ما درته وویل مرګ خو ستا بالکل انسان به مري دغه نو پر هر شي باندې نهسته یو دا شی باندې موږ ته ګرده متفق کوو چې ځي بالکل و دا یو سرمایه ښه ده چې مطلب څوک دې په شو یاد کړي چې یاره نجیب خان ښه سړی بالکل بهک شک نهسته که مطلب دې خلک ما دې لیدلي کللې مې خلک وایي ښو چې غایب سو دغه غټه سرمایه ده موږ به ښه کوو د ښو سیله الله هم درکوي بیا خلک ویني دا پروګراونر شی ویني چې یاره زه څنګه یم نجیب خان څنګه دی ابل څنګه دی نو د دې خلکو زه کور ودانۍ ستا د چینل په ذریعه وایم په بله ذریعه چې دا خلکو مینه ما سره کړې هم ده او مخته به هم مینه رس کله کله خشم کوي خامخا انسان یم پر چې خشمېږي کسر کله کله په دا شی باندې وخشم چې یو چا سره مجلس وکم مجلس خلاص کی بیا لږ د شي چل ول کوي یا برته در پیاد کی او بیا لږ هغه دغه ورته وکړم انسان خو خامخا خشم به وي خو په کار دی زه دا یو ستا د چینل په ذریعه دغه تا چې ویل دا بدۍ سوي دي دا کیسې سوي دي په هغه باندې یو ټکی ده پښتانه که برداشت درلودی ته دا شپږ پنځوس به نه وای خاوند خالي برداشت د دوو منټو ته خو وینې په دا کوټه کې چې خلک سره راشه وسي یا چې دغه لږ برداشت وکړي دا برداشت په پنجاب کې هم شته په سند کې هم شته هر ځای شته سوا زموږ په وطن کې برداشت نشته د موټران سره راشي یو وایي ته شاته څه بل وایي ته شاته څه پنځه منټه کس په دې ته نه کښنه کېږي نه ته په دې تا ته پیغور څوک درکوي چې ته شاته مطلب دا زه په کراچي کې نه دا خلک خپله سره مخ ته کیا بل دوري ولاړ شي دلته خو زه څنګه زه د چا زوی یم زه ولې شاته څم ته ولې نه شاته کې دغه شان موږ خراب کړ دا غلاسی سردار صاحب یو ورځ په پښین کې دوه کسان سره جنگ سره موږ غواښ کوم چې وای بند پرچې ول ماته پیډل وای مې پیډل ما چول دی په ول دي سړی نو وینې سره شي ست ونه دا پیډل شاته وای ما دا سایکل دي کې مخته وای کې شاته وای تاله د خیر ونه دا دې مطلب دا دي چې بس رایا د کشمیر تابع سره ګور زمې ساري او داس اسمار خان سوې ما په دنیا دا اوس دنیا سو سردار صاحب غسل پښبند کې مینا کړې او دا سې سوال دی وکړ دا خام خو زه جواب هم درکوم تاسو مینه دې کړې ده مینه به زم د انسان نه چنه ا شکلونه به څه جلای خام خاص په څنګه مینه څنګه مینه انسان بغیر خونس کېدل شي انسان خام خام مینه یعنی مینه یو شایسته دنیا ده یو ټلیفون کال یو السلام علیکم پیټیو بولا وعلیکم السلام نجیب صاحب تاسو سلامونه تاسو پی ټی وی بولان ټول کارکونکو ته سلام او تاسو شایسته درون ملمته په ډیلی ګډي ګډي سلام وعلیکم السلام زما د خوا او د سردار صاحب د خوا هم د مینه او د خلوص ډک سلامونه نیکی هری او خواږه احساسات ومنه زما شایسته ورور ځانه ته معرفي کړه څوک خبرې کوي او د کم زینه پیغامات خبر کوم لورلای دا شه راته وایي دا وخت سردار صاحب له موجود دي سردار صاحب سې یوسف پښتنه خونه لري سردار صاحب کو ماشاءالله تاسو نجیب صاحب تا پروگرام پر هر وخت شایسته شایسته
ته بخپل دې چې لارنګ شایسته خبر شایسته خلک راولې بیا نورم شایسته شي دا د اردو مثال دی وای سونه ته سواګه نو سردار صاحب خو دا شکار شو کړی دی چې د خلکو کارونه جوړي دا یو بشر پاواله باندې زه درته ډېر تفاوت دی په انسان چې د معنی په لحاظ واړه کوشش کړي ځینې ځان ځینې جهان جوړوي بای جهان جوړوي الله د دی جوړ کړي بس موږ خو داسې دعا ورته کړو چې دای د خلکو فیصلې کړي الله پاک دده ته نورم عمر دراز کړي الله پاک دده ته توفیق ورکړي دار ترنګ شر کارونه نورم پر مخ روان کړي او کوي موږ ډېر جن خوشحاله یو پروردګار خدای دده ته توفیق ورکړي دا شکر د کول او موږ دم الله توفیق راکړي او امین ما او تاسو څه کول پکار دي چې داسې اتلان او داسې ستر مشران داسې ستر ځوانان داسې ستر پلاردار خلک چې په مشکې وي ما او تاسو څه کول پکار دي ما او تاسو به د سر څه کوو ما او تاسو په پوس پرول د دوی حمایت وکړو د دوی مرسته وکړو ک د دا پهان کې بهان نه لاو پر حق باندې لکه د څه خبره وکړه چې ځینې داسې خائنان شته چې د پیسو لپاره ورور مجلسونه کوي ایو د الله درزاده لپاره لګیاوی خپل کوشش کوي چې دوه زړونه سره جوړ کړي دی دوی بدی سره ختم کړي دوه کور سره کښېنې خوشاله کړي تر دا شکار نشته نو الله پاک د توفیق ورکړي موږ ته د الله توفیق راکړي چې دا بدیانی بدرنګیانی د خورګ د اکشنیک شنی سپنځي چې دا موږ حال کو دا ما وسام کولای شو چې سړی کوشش وکړي نور سوال خو نه غواړي وروره ډېره مهرباني نجیب صاحب اخیری کې بیا استاد او شایسته شعر ته سناوي ډېره مهرباني د وخت را کول مو یو جان مننه ډېره زیاته مننه پر لوی خدای دې سپارم په اخر کې به هم درته واوروم خو اوس هم یو شعر زما له طرفه تا ته او سردار صاحب ته وای مې و تا ته شایم سردار صاحب وای ژوند دی وی جانان غریبی دی وی مال او زر دی نه وی ملنګی دی وی سل دی خدای پر سلو لار عمر کې ټول لږ دی وی ژوند دی وی سړی دی وی درنو مینوالو دا یو ستر حقیقت ما تیر خبرونه کې هم په بل خبرونه کې ما ستاسو سره دا کاول کړو ما دا لاوز د سره کړو چې خبرونه ته به زه یا خو زه کوشش کوم چې داسې پلاردار خلک براولم او کچيري مال بیا انسان دی یا غز ما سره وخت یې شو نه رالی خدای مکه کوټه یو ستونزه روپیا شو پر لاري واتس اپ خدای مکه سره وسو بیا به زه سولو پروګرام کوم سولو مطلب دا بیا به زه یوازې کوم خو ان شاء الله زه په خپل کول باندې تاسو سره دراغه ټایم پر یم چې د سو پر زما روزي خدای پاک دلیل کلی پر لوی خدای دی یو زل بیا سپارم ورو کور دی ودان چې کله دی خلک مخامخ صفات وکي خواندر کی کپاشا یار مخامخ نه شم پاشا به ټیک نو بیا پاشا په زړه کې پزړه کې چې عزت شي نو په نو بیا تاسو خبرې شي نو زه نه سم خبر بس دا زما د پاره ټیکوم دا سړی مخامخ واجب وي سي مطلب انسان بیا کدی سي لږ لوی جن وسی چې راز حقیقت هم دونه زه دا وایم زه د ګرد شان کې وشه سنه بیرم چې الله پاک دی په لوی ونه بس نور الله پاک مهربان دی تر ډیر شان برادر تیر سي لیکن لوی کبر دا شی تمه په دو کابل بالکل په ځوند کې دی زړونه غټل ډیر دي کزړونه بایل لډیر دي یار د بایللو سړی زنه زړه په غټو کزایم کته بایللو والا خو ما خالي ډیر کم خلګي د بایللو خلک به ډیر کم وي کار د خلکو زړونه نو غټي هغه خلک پیدا هم سي او ستم سیدا سردار صاحب ستا په ژوند کې یو داسې یادګار لمحه چې تکله یوازې سي اره لیکن هغه نه یری ژغه یادګار لمحه دي داسې لمحي چې عقل هم نه یری شي ډیر اندې کې سي راغلي دي چې موږ و د علاقې لکړلیو وطن لکړلیو چې وطن کې ډیر غربت دی ډیر بدحالي ده څه کله کله ولاړ سم زما یو ورور سره ما یو وخت بوتې مالته درځل د چې وکتل دی نو کاروبار کوي چې نه او چې بالکل ځان مالته دی وطن ته نو تکشې نه د یو خبره د یو ځای کې بل د بل ځای کې دا غریبان زه یو د څو کله ولاړم اگر ته ول چې موږ په میاشتم واښنه ده مرمو شو غزر دا کوټي خلک ډیر شي دغه غزو جن پریز دي مطلب ډیر کړی نو وطن کې مشکل لیو غربت څکل کله دا غسم بس بیا م اسړې د زړه نه وځي یاره غریبم زما رنګ شزوان دی دا
ګور انسانان اوس د الله په نظر زر شیم کاغه شي بالکل خو په کار دادی چې خلک ما درته ویل دا خلک د ځان سره روان کی یو غریب ته کدی یو ګټو ورسېدلې سو په کار دی ورورسې نو موږ دا شان خواته ګ سوچ تم بالکل سردار صاحب ته هم په دې نه پوسو چې پروګرام څنګه پاتې ورسېدې زه نو سم په پوه بس دا تاسو ټیم او تا او کوم منوال چې ما سره یو ټلیفون دغه وکړ د ستې د ګورو زه ډیره شکریا ادا کوم او ستې موږ ته دونه مینه راکړل ستاسو کور ودان چې تاسو راله ستاسو پر اتلو مو ډیر شایسته سو زړه مې غواړي چې ستایو شایسته غوندي پیغام ګل کوتونګ ته تور کې چې خلک دا وایي سردار صاحب نن دا پیغام راکړ پښتانه ما درته ول چې هغه دوه درې شان په ځان کې راولي ان شاء الله بدبختیانې به مور کې سي دغه به مور کې سي یو برداشت که موږ برداشت پیدا کړو موږ د زړو بدوم خلاصیږو او دا پیغور مجلس پیغور په کار دی پښتنو چاته نه کېږي پښتانه هر څه مني پیغور کدی ورکې دی که بد کار کوي که نه کوي ستا د پیغور د وجه به کوي بالکل په کار دی چې پښتانه دی خبره مه کوه زړونه مه زیروه زما زه دا وایم الله پاک ظلم او دل ازاري په دغه ګناه دې نشي دا مه کوه نور به تر څه شان دغه خو موږ عمل د دې نه دی چې الله به بخښي کېدای شي دا دوه شان بالکل او صحیح یو د بنداک الله پاک وایي چې زه یې مه غنه لرم بالکل لیکن موږ خلک منځونه کوي د اکو نه خوري ډیر زیات مننه سردار صاحب چې خپل قیمتي او دروند وخت راکړي او صاحب راتلو موږ ډیر درانه سلو په دې کول باندې تاسو رخصت ورکوئ تاسو په بیا بیا او بیا راځي کور دی ودان ګل کتونکو دا قدرمن سردار موسی خان کاکړ صاحب چې موږ ته خپل قیمتي او دروند وخت راکړي او دا رښتیا خبره ده چې نن هم ما ورته ویل مرخام خبر راځي کنه بس بیا ما ستاره ختمه ده که واقعي ورور ولید ته به راځي نن هم د ډیر ځان صفات سو خو بس موږ خپل قیمتي او دروند وخت راکړي چې پای ما یو لوز د سره کړو حالت به کراچي کې منځي وستا سره کول کړو چې زبستا خبرونه ته ضرور درځم بیا پاکستان ټلویزیون دی زموږ د ټول کورنۍ چینل دی ضرور به درځو پتلو تلو کې دا یو شعر زما دا غوډو خوندو د فاره چې وای ډیر غم زپلی در په در خلګیو ډیر غم زپلی در په در خلګیو موږ له آلات مرور خلګیو عقل مستا خو چا پښتلی نو یو ام شپوي جو ام خبر خلګیو ای وطن دوسته بس قسمت می کار نه کوي کنه د ټول کلی د سر خلګیو در بل خبرونه پرې ومان نجیب ترین او سردار موسی کاکر ته راک اجازه هر ځای چې اس په لوی رب سپارم د لوی الله پامان